اذان او بیت الله نوم په ماشوم کې غسل جایز دي او د دې معنی سدي زمو محترمو چونکو زمو کوشش د غوي چې تاسو له اهم اهم مسایل ورو د څو قسمه مسالې زمو معاشره کې هغه مونږ را مخه تکو بفضل الله توفیق نو اذان او د بیت الله نوم خو ماشه لړې سمانی دي کې غسلوم جایز دي اذان اعلان دوی کپې اصلاح کې مونږ مانوالو مخصوص چې کم دې کلیمی په مخصوص وخت کې د مخصوص وخت لپاره او د مخصوص ټیم هغه چکم دی موز ده بار د اسلایډاري به او لغت کې چکم دی مطلق اعلان ته وي بیت الله نمنه چکم دا د لاکور ته وي نو بالکل د غدوونه نمونه ک یو کس په معاشوم یا په خپل بچی باندېګدی نو بالکل جایز دی نو زمو محترم تاسو تبزيو درخواست کوم چې کلم تاسو یو لمیک دی اول علمو سره چکم دی رابطه او کې نه یا یو میسج ورته پر دې مولي سبدان دم صحابینوم دې کنا د صحابياتو دې د رسولانو دا ټول رسول چې کمه تاسو د علما سر جکين لا به چې کمه تاسو لا د دې په هویا درکې چونکې کزته اوس دو چې الله ته دونو مونږ په وخت عبدالله او عبدالرحمن الله ته ډیر زیار محبوب دواړه چې کندې الله رب العزت نېسبت کیږي بنده د رحمان او بنده چې کندې د الله ته دوا نومره خو دې نو که هر یو کس ملګری نوم یې په خپل بچی باندې یا په خپل نور باندې نو بالکل کې غسته شي او چا علماء د لیکي دی. اب ډیر بهتر یا به صحابي نوم بدر کی یا به رسول الله سره د صفاتي نوم راولي یا به الله رب العزت نوم راولي او نو به چې کندې عبد وسره لګي نو بالکل به ډیر خواندونکي آی که چې کندې تاسوفې دي او استاد بچیم پیری او علماء چې کندې ایمه به انشاء الله فائدې له اهم مسئله وي تاسو سره مشاریک کړم الله رب الظم دغه خبره باندې د عمل کول توفیق لر نصیب